भारतीय जासूस कुलभूषण यादव केस पर मामला पाकिस्तान पल जवाब तैयार करे दे नजरियो धर्मा जवाब तो हतमी शक्ल वर्कवले की जवाब बदे दिसंबर पर दयाला समा नेटा द इंसाफ आलमी अदालत के जमा कवले शी नजरियो वैना धर्मा जवाब के वले शवी दी छे भारतीय जासूस कुलभूषण यादव द भारतीय बहरिया हाजिर सर्विस अफसर दे और कुलभूषण पाकिस्तान के दतरहगरे पपीखो के ककड़ दे और अखबल जर्मुनो एतराफ ये हम कड़े दे भारतीय जासूस कुलभूषण यादव कराचे बलूचिस्तान क्वेटा पशम टोल मल्क के तरहगरों सरा माली मरस्ते कवले चिनतीजे के गर्ज मेर बेगुना खलक शहीदान शवीदे द अमरीकी दिफा सैक्रेटरी जेम्स मैटिस बा पर सलोरम दिसंबर पर यौ रजने दौरा पाकिस्तान तराजी दौरे पर मोहाल बा जेम्स मैटिस त वजीर आजम आर्मी चीफ सरा मुलाकात न कवी د غیر ملکی میډیا تر مخه امریکایي سیکرټری دفاع جیمز میټ د 15 ورځو په دوره مشرقي وستا مغربي افریقا او جنوبي ایشیا ته روان شوې دي د دورې په لومړي مرحله کې به جیمز میټ مصر ته ځي د نروست به اردن پاکستان او روسته کویت ته ځي د پینټاګان تر مخه د پاکستان دورې په محل به جیمز میټ د وزیر اعظم شاهد خان عباسی او سرلخکر جنرال قمر جاوید باجوا سره د ملاقات کول هم امکان دی د جیمز میټ پاکستان دوره کې به په ممکنه توګه د افغانستان قائم امن موضوع په ایجنډا کې سرپرست دینا علاوہ بعد ترہگر خلاف جنگ کی انٹیلیجنس شیئرنگ اور مشترکہ مشقوں باندھے ہم خبریں کولی شی روان کل دا اکتوبر میاست کی امریکائی خارجہ وزیر ریکس ٹیلر سن دا پاکستان دورہ کڑے وا کمی کی جی پاکستانی سیاسی او عسکری مشران و شریک دا امریکنی وفد سرا ملاقات کڑے ہو او امریکی تے دا ترہگر پزت جنگ کی دا پاکستان کوششوں پا اڑا ویلیو دا وزیر اعظم شاہد خاقان عباس سرا ملاقات کی جیمز میٹس ویلیو چی پاکستان پا منطقہ کی دا امریکی لپارا ډیر اہمیت لری او پا جنوب ایشیا کی دا داعش او نور ترہگر پونو ختمول دا امریکی او پاکستان دواړو په مفادو کې دي.